أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm ستاسو ټیچر انجینیر کلیمالله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 19 کوم چې زمونږ فنکشن اف اپریټینګ سیسټم لیکچر شروع کړو د هغې سیریز مونږ شروع کړو په هغې کې مونږ د دې لاست فنکشن وایو او لاست فنکشن چې دی هغه د دې فنکشن اف اپریټینګ سیسټم دی ډیوایس کنټرولینګ. د دې نه مخکې مونږه یوزر انټرفیس ویلیو، مانیټرینګ پرفارمنس هم ویلیو، ایکسیسینګ د ویب ویلیو. په ننني لیکچر کې چې کوم زمونږه د اپریټینګ سیسټم خو ډېر زیات فنکشنز دي، خو د کورس مطابق چې کوم ما تاسو ته کورس کانټینټس ډیزاین کړي دي د هغې مطابق چې دی دا زمونږ سره د اپریټینګ سیسټم لاست فنکشن دی. د دې سره زما دا ریکویسټ دی چې تاسو کاینډلی تاسو خپل بک ورسره هم سټډي کوئ او دا لیکچر هم تاسو اورئ. دې سره تاسو ته ډېر زیاته فایده کیږي. دا د ډیوایس کنټرولینګ د دې تیوري وایو، بیا په هغې باندې د هغې ایکسپلینیشن کوم. All the input devices and output devices and other resources of computer are controlled through operating system. د کمپیوټر چې څونه ډیوایسز دي که انپوټ دي او که آوټپوټ دي یا د دې سره نور څه ریسورسز نور څه وسایل لګېدلي دي، دا ټول چې دي دا د اپریټینګ سیسټم په تھرو باندې کنټرول کیږي. It is operating system that it manage and coordinate all the hardware parts of the computer system. دا د اپریټینګ سیسټم کمال دی چې دی ټول پارټس دي هغه منیج کوي هم او د هغې په منځ کې کوارډینیشن رابطه هم قایموي. ما تاسو ته مخکې په دې باندې ایکسپلینیشن کړو چې که فار ایگزامپل ډیټا د ریم نه پروسیسر ته ځي یا د ریم نه هارډ ډیسک ته ځي یا د پروسیسر نه هارډ ډیسک ته ځي، نو د دې په خپل منځ کې د رابطه قایمول، د یو ځای نه ډیټا بل ځای ته ډیټا لیږل، د یو ځای ډیټا چې کله پروسس شي نو هغه بل ځای ته پیچ کول، نو دا کار چې دی دا د اپریټینګ سیسټم دی چې هغه د هر یو ډیوایس نه د هغې متعلقه کار په طریقه باندې اخلي او هر یو کار ته هغه شانتې ټایم ورکوي، په هغه طریقه باندې منیج کوي او چې کله یې منیج کړي پراپر نو بیا د هغې په منځ کې رابطه هم قایموي. دا کار چې دی د اپریټینګ سیسټم دی. کله چې مونږ دا خبره کړې وه مخکې هم چې کله مونږ اپریټینګ سیسټم انسټالو نو دی هر یو فایل چې دی هغه په پراپر اپروپریټ پلیس باندې کیږي، د ماوس، کیبورډ، د ریم، د هارډ ډیسک، د بایوس، د ټول فایلونه هغه دی کیږي. که چېرې د هغې دا فایلز کې نه ښودلی شي، انسټال نه شي، نو دا کمپیوټر دغه ډیوایس چې دی دا بیا دی نه پیژني چې دا ریم لګېدلی او که یا چېرته هسې عام یو ډل ډیوایس لګېدلی دی، بیا دې نه پیژني چې دا هارډ ډیسک دی او که دا پروسیسر دی. نو که دې دا پارټس پیژني او یا دې د خپل پارټس نه متعلقه کار اخلي یا د هغه پارټس په منځ کې رابطه قایموي، نو دا د اپریټینګ سیسټم کمال دی او دې ته ویل کېږي ډیوایس کنټرولینګ. امید لرم چې دا لیکچر به هم تاسو پریکټیکلی زده کړي، د هغې تیوري هم تاسو ذهن ته به کوشوي او د هغې ایکسپلینیشن هم ما کوشش دا کړی دی چې څونه فنکشن دي په هغې باندې ما ځان له سیپریټ ویډیو ریکارډ کېدو کوشش کړی دی د دې لپاره چې سټوډنټس ته دا ذهن نشین شي او هغوی په اسانه باندې زما د دې ایکسپلینیشن نه زده کړه وکړي او د دې سبجیکټ څخه د هغوی شوق هم پیدا شي او مخکې هم په دې کې د لرنینګ کوشش کړي. اوس ورکړئ زه د خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.